Muy bueno. Uy. ما نظم نه ویلې وی مانه مخکې کړی هغه له دېږي شاعر سره ځو وایي چې په زهرو تیر شه بازي بازي لمپکو شاعران په زهرو تیر شه بازي بازي لمپکو شاعران دا سندرماره او جنکماره کوبکو شاعران د چا ولس چې د غربته خپلې لوڼې پلوري څوک چې د خپلې لوږې اور ته خپل بچوڼې پلوري زهر خواره دي چې د بل زهرو ته ګوړه وایي دا چاپروسان د حق غوښتلو ته هم شخړه وایي او وکیلان وکیلان خپل د خپل ځان پوښتنه نشي کوي د خپلې ګټې مننه حجبه وکیلان خپل د خپل ځان پوښتنه نشي کوي د خپلې ګټې او تاوان پوښتنه نشي کوي ستا پارلمان ته د غوجلې نوم نهاد ونه شو وکیلان خپل د خپل ځان پوښتنه نشي کوي د خپلې ګټې او تاوان پوښتنه نشي کوي تا پارلمان ته د غوجل نوم نهاد ونه شو دا غل دا کونو مجاهد ته د جهاد ونه شو دا ګیرور او برېتور پکې شکر خوري لا چا استفا ورکړله او څوک پکې ډالر خوري لا دا دې دا دې سبا بله ورځ بیا انتخابات روان دي دا بې ضمیره قوم به بیا تش په وعدو غولېږي دا دې سبا بله ورځ بیا انتخابات روان دي دا بې ضمیره قوم به بیا تش په وعدو غولېږي سپینه ماڼۍ به مونږ ته بیا کوم یو ښاغلی راوړي او په بیباون کې به بیا کوم یو تراشلی راوړي بارود مخکې ځو بارود کارتوس پردي زامن دلته په زور رالېږي اوباما مونږ ته دېر زره لښکر نور رالېږي بارود کارتوس پردي زامن دلته په زور رالېږي اوباما مونږ ته دېر زره لښکر نور رالېږي یو د پولیسو په ډېروالي امن نشي راتلی بل د کارتوسو په ډېروالي امن نشي راتلی لوړه په خورای چې د هر کور مخته پولیس ودروي او د هغې پولیس ته پاسه بل پولیس ودروي څو لوړه په خدای چې د هر کور مخته پولیس ودروي او د هغې پولیس ته پاسه بل پولیس ودروي څو سفارش وي خپلولي وي او رشوت روان وي څو د مظلوم په وینه اوښکو تجارت روان وي څو د مظلوم بکتاش اوښکې د لیمو راوځي د بغاوت سپېڅلې ژغې به م د خولو راوځي او تا سبا یو قاتل دې چوک کې په دار وځړوه یو شرابخور یو جوارګر په قمار وځړوه ته سرې عام د یو غل نه لاس یا پښه پرېږه د یو ځاني د یو لوتي ملا ته دوره پرېږه بیا ته په ځان پسې بارود او کارتوس مه ګرځوه بیا ځان ساتو ته باډیګاډ او پولیس مه ګرځوه د امنیت دا درې څلور نقصې په کار واچوئ لرې ګڼم ورته بیا سره او سپین په لار واچوئ بل نقصه چې زه زه د طالب مدافعي وکالت نه کوم د کوم تنظیم کوم جبهې وکالت نه کوم خو زما د ولس د تندغرو اخر څه ګناه ده د دې چاود پوندو او نهر اخر څه ګناه ده چې بې ثبوت او بې موجبه پرې بوجا واغوندی یوازې څه داسې وچې د دې راغلو هیڅ تګلاره او منشور نه دی معلوم مونږ ته تر اوسه لا معدوم او معمور نه دی معلوم ای په اوو کلونو کښې ایله په درې خبرو پوه شو چې بشري حقوق تروریزم دی اپین بندوي خو پر دې اپینو کښې د تورو پر ځای سپین بندوي ای بشري ټولنه یوه خبره په زغرده کوي چې افغانستان کښې د بشر حقوق تر پښو لاندې دي خو بشردوستان صرف د ښځو حقوق مونږ نه غواړي بشردوستان دې له باګرامه لږ لیدنه وکړي چې بشریت پکې په سپیو دارل شوی پروت دی په انساني کرامت لوبې د حیوان لګې دي بشردوستان دې له باګرامه لږ لیدنه وکړي چې بشریت پکې په سپیو دارل شوی پروت دی په انساني کرامت لوبې د حیوان لګې دي استادې قسم وي په انجیل او په پادریانو باندې او بیا دې قسم په کلیسا او سامریانو باندې چې تا شنډن بمبارولو په دې نه پوهېدې چې تا شنډن بمبارولو په دې نه پوهېدې چې زما د بم لاندې طالب کلي حقانان مړ کېږي یا پکې ښځې بوډاګان او ماشومان مړ کېږي ټیکنالوژي دې تر کیهانه پورې لاس غځوي د عقل خیږ دې تر اسمانه پورې لاس غځوي په سلمترۍ کښې په ودونو بمبارونه کوي
او تا دی رشدیانو تا دستورو لقبونه ورکړل زمنګ پر توهین د سرو زرو مډالونه ورکړل او زما عمر او ګلبدین تا وحشتګر وایې زما مولا او سپین پټکي تا بنیادګر وایې تا دی رشدیانو تا دستورو لقبونه ورکړل زمنګ پر توحید دی د سرو زرو مډالونه ورکړل او د شاپسي تر څنګ د نوي پلانونه ورکړل او زما عمر او ګلبدین تا وحشتګر وایې زما مولا او سپین پټکي ته بنیادګر وایې احمد شاه خان او اکبر خان ته یرغلګر وایې د دوه بیتونو ته مو زیاته توجه واړم ورنو وایي چې پرون شاهکارم چې روسان مې له خیبر باندې کړل پرون شاهکارم چې روسان مې له خیبر منې کړل له سند او هند له پارس خلیج له سمندر منې کړل نن وحشتګر او دهشتګر او ترهګر یادېږم نن ولې بعضو ته خطر یادېږم او له شرق او غرب له سند او هند که له ایران راغلي له شرق او غرب له سند او هند که له ایران راغلي زمونږ وژلو ته چې څومره قاتلان راغلي د اکبر خان د تورې تیر ګزار به بیا یوسي د کیوناري غونډې ټپونه به په ملا یوسي اخیرې ځای ته راځو چې د ګاونډیانو هم په لږه بښنه غواړم وایي چې ښاغلیه ستا هم د ړانده مزایل سترګې نشته ښاغلیه ستا هم د ړانده مزایل سترګې نشته توکل په خدای سر دې په ټولو باندې نښه ایښې په څو وارې دې پر ما د ټوپک زخه ایښې ښاغلیه ستا هم د ړانده مزایل سترګې نشته توکل په خدای سر دې په ټولو باندې نښه ایښې په څو وارې دې پر ما د ټوپک زخه ایښې ته چې ورځې د چا د کور له خوا نه ډزې کوې او بیا د دې د هلیکوپترې د خولو اور ورېږي تا قضاوت ځان سره ته اوستا ملګري وکوي اوې د ګاونډیانو هم په لږه ګزاره نه کېږي والی صاحب د ګاونډیانو هم په لږه ګزاره نه کېږي تقسیم ایمو تر منځ نور یې واره نه کېږي په مطبوعاتو کښې یو بل د خطر زنګ غږېږي په سرنوشت به بله لوبه د سطرنج غږېږي دا د هرات د ایران کېدلو په درشل کښې پروت دی افغانستان نور د مغولو په درشل کښې پروت دی روسان هم په موږ د کړي جنګ تاوان غواړي روسان هم په موږ د کړي جنګ تاوان غواړي بیا نفت او غاز ډیزل پټرول د شبرغان غواړي پاکستان هم زموږ په حریم باندې راوختلو په سپین سترګۍ د ګوي سیم باندې راوختلو خو په دې میراث پاکستان هم زموږ په حریم باندې راوختلو په سپین سترګۍ د ګوي سیم باندې راوختلو او په دې میراث وطن کښې سر او نه خنجر پاتې دی نه قلمرو لري او نه پکې څوک نه پاتې دی له توجه نه مو ډېره مننه کوم